او بخون کې سيختن تاله په نامه درنوز اکاؤنٹ کو سلام په خیر أغلي غزا اکاؤنٹ تاسو خاص سي په خیر أغلي شکور چې په خیر أغلي نو درسته به هم چمتوالې لړې نوځو په پا لوست پایلو مخکله د چنو لپاره لوست پایل کو آی اس تاسو پیادي منګپتیر لوست کې د سپهک له خبرې وکړم مو ساده منګپتیر لوست کې د سمبول په حق له وغه کیدلو دا چې سمبول څه شړې اوسط اویل کیږي او هم دا رنګ د سمبول څه حق غټا خستنه په دې باندي م په پوره توګه په پتیر لوست کې خبرې وکړم ما وویل چې سمبول د اناسر د نوم لنډ نښته وایل کیږي په کیمیا کې کی معمولا د سمبولونو نه غټا خلو او همدا رنګ ادا یادونه مه هم تاسو ته تا وکړا چې سمبولونه کې د اناسر د انګلیسي او یا هم لاتیني نوم سره تر لاسه شي د دې تر څنګ زین جدولونه ماتهسته تا په شکل کې و خو دلته چې هغه څه شي او په هغه کې اناسر نمونه راغلي او هم دا رنګا د دې اناسر سمبولونه هم ذکر شي دا زمنګ د تیر لوست موضوعات ځکه کوونکو لکه څنګه چې د درس په پایل کې مايستا سکورنې دندې ولیدلې تاسو ټول خپل کورنې دندې په سماتوګه سر ترې سوالي آ فرینز د کوونکو همدا څنګه خپل کورنې دندې ته پام کړې هغه په سماتوګه سر ترې سوالي ترڅو چې کومه سونه اونلري نو کچی عربیا هم تاسو په کورونو کې د درس په کومه بارخه کې او یا هم کورنې دندې په برخه کې د کومه ستونزه سره او یا هم کومه پختنه سره مخ کېدلې کولای شي چې بلورستلګي تر اغلي له ما څخه پختنه وکړي نوز د کون کوس کچېره تسکومه پښتنن لري لړ بشخصونه ویل واست په فایل کې زموږ ته ملا تړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولري او له هغو څخه برخه منشي سمنګا نو ویلواس د فورمول تر ان وان لن دی چې ستاو د کتاب د سلويختمه او تر دو سلويختمه پانه کې ځای لري دا چېس فورمول څه شے ده سډول فورمول لاس ترازي څنګه کوله شود فورمول په کیمیا کې کی غټه واخلو او هم د رنګ دغه دا فورمول کې کوم ځاوي شامل دي په دغه مهم او ټکو باندې باندې خپل د نن ورځ په لوست کې او په هیغو اس د کون کو سمبول مو پېژند ومنګو ویلې چې د اناسور پرځ منګ کوله شو سمبولونه وکارو خو کچېره یو تعامل په نظر کېونی سو پی کیمیا کې کی؟ یا نسو انسر سره یو ځای کېږي او هغه یو نوې ماده جوړی یا تعامل کوي و څنګه کاوله شو هم دغه نوې ماده ز ذکر کم زکه چې دغه نوې ماده کې د دوو دو څخه او یا هم کېدای شي د دوو دو څخه زیات اناصر شامل دي نو څنګه کاوله شو م ما دغه ماده کې یا د نوې لاستراغله محصول کې ز د دې یادونه وکړم نومګه فرمول په دې ډول تعریفوي چې فرمول د سمبولونو مجموعه او هم د رنګ د دا اټمونو نسبت مجموعه تاسو شول کیږي د تا فرمول ورک کیږي راځي چې دا فرمول تاسو ته هيا هم د جمله ز تاسو ته تا په عملی تو گاویا هم په یو فرمول کې یا یو ماده کې ز تاسو ته د هر یو په نخکم مثلا کچې زرا شمه سوډیم کلوراید پر نظر کې ونسم تاسو په هیګي سوډیم کلوراید د خړو مال کړه سوډیم کلوراید څنګه لاس ترازي زر اعظم یو دانه سوډیم جام کلورین کومه چې پر نتیجه کې سوډیم کلوراید لاس ترازي اوس تاسو ګورئ سوډیم پر زی د هغې سمبول می کار کړه او همدارنګ د کلورین پر زی د هغې د سمبول نامې ګټ اخیسته خو کړه چې دا تعاملو کې دا چیرېزي سوډیم کلوراید کېږي او یا هم د خړو مالګی کیګي سودیام ګوري چی یودانه سودیام د همدارنګ کلورین هم ګوري چی یودانه کلورین ده همدغه چی یودانه سودیام د یودانه کلورین سره یو ځای کیږي او سودیام کلوراید جوړی دغه تمنګ یو کیمیاوي تعامل وایي خو که چیرې راښمه ده اولې کمه په یو جمله کې که هغه انګلیسي جمله وي که هر جبا کې جمله وي نو همدغه تمن غ بیا څه شویو همدغه تمن کیمیایی تعامل وای او یا هم د دغه په شکل چې لیکل کیږي د تزه شویما د تا سمبولونه او د تا فرمول وای یعنی راځمه په دې برخه باندې بحث کوم چې سوډیم کلوراید د تاسو ګوري د سوډیم کلوراید د سوډیم او کلورین نه جوړ شوی یعنی دغه سوډیم کلوراید چې د سوډیم او کلورین نه جوړ شوی د هرې سمبول یا د هر عنصر چې په دې کې شتون لري د هغه سمبول مدلت ذکر کړي سوډیم کلورین داخد تعریف لمړنې برخوا چې څه شو په یو تعامل کې او یا هم په یو ماده کې د هغه عناصر شتون چې سم بلورین ذکر کوم اول هم د همدغه عناصر د اټمونو نسبتونه نسبتونه یعنې د دیتادات یعنې سو اټم سوډیم یا سو اټم کلورین تاسو ګورئ چې یو اټم سوډیم د یو اټم کلورین خوځ په فورمول کې پدې ډول نلکمچیو اتم سوډيام او دلته هم لکمیاو اتم کلورین نو دلته زمونږ فرمول ډېر بدرنګ کیږي او د دې ترڅنګ د قانون هم نه دی زړه آزم ما د دې سمبولونو په چاپه خوا کې دلته شیلکم دلته د دې زریب لکم سوډيام یو دا ناو یا هم کلورین یودانا. یو دا نه یو یادونه چې تاسو کوم هغه دا چې کچیر په فرمول کې انا سره نسبت یا هم د اټومونو نسبت یو وی منګه د هغې د لیکلو نصرف نظر کو مثلا زه د پدی ډول لیکم لیکم چې سوډیم کلورین کچې رته سوده سیو فورمول په کوم ځای کې وګورې تاسو په خوېږي د اټومونو نسبتونه دلته سودی یو یو دي کچې زراشم یو بل فورمول په نظر کېون سم مثلا زه تاسو ته د اوبو لاس تراتل او یا هم د اوبو محصول په نظر کېون سم زوی مچه هائیډروجن او اکسیجن سره یوځای کیږي سش او بلا استرازم زکونکو هائیډروجن جما اکسیجن دلتا سش او بلا استرازم خود او بو فرمول په دې ډول نه ده او بو دلتا یودانه دوا لري وسنو همداغه فرمول د دلتا سش کړه ده هم د عناصر موجوديات د دې تر څنګ هم د اتمونو نسبت موږ ته دا خړه کړه یا پنه خړه ده خو کچی ز دې خواته وګورم نو زوای ما چې دوا اټوم هائیډروجن د یو اټوم اکسیجن سره یو زیکيږي چې څه شاله سره زی او بل لا سره زی او یا هم کچی زرا شمتاس ته یو بل فرمول په نظر کې ونې مثلا زوای ما چې ایچ ان او 3 تاسو ګورئ دا یو فرمول دی یانه د دې هغه ماده لمغ ته نه درا کړ شوی خو یو واسه فرمول لمغ سره کړ شوی زه د همدغه فرمول لمخې راځم هغه اناسر ته کوم یو چې په همدې مرکب کې شتون لري مثلا H د سې شی سمبول دی د هائیډروجن سمبول دی یانه په دې مرکب کې هائیډروجن شتون لري مثلا N ان د سې شی سمبول دی د نایټروجن سمبل دی یعنی نایټروجن هم په همدې مرکب کې شتون لري د دې تر سمبل سره شیلرو اکسیجن لري اکسیجن هم په همدې مرکب کې شتون لري زکه ان کو خود اکسیجن تر څنګ مونږ درې عدد لري دغه درې عدد مونږ تدارا خي یاداخذونکې چې په دې مرکب کې اکسیجن سوداني دی درې داني دی یعنی په دې مرکب کې یو هائیډروجن ده ده سو سو یو نایټروجن او همدارنګه سودانی دریدانی اکسیجن دی یعنې مونږ فرمول کې سربېره پر دې چې د هناسو په موجودیت باندې په هیغو پدې باندې هم په هیغو چې سوسو اټمونه سره یوځای شي تر سو دغه مرکبه ترلاسه کړه او یا هم دغه مرکب لاس تر اخلي یعنی موږ کیمیایی فرمول په دې ډول تعریف کړو او ویل چې د عناصرو موجودیت یا د عناصرو د سمبولونو مجموعه او د دې تر څنګ د عناصرو نسبتونو مجموعه څه ویل کیږي دا فرمول ویل کیږي تاسو لیدل چې هیدروجن او اکسیجن می جمع کړل په دې ځکه مولکل او هم د رنګ د دا دوی نسبتونو می هم جمع کړ په دې ځکه می مولکل یا دا ونچ تاسو کوم هغه دا چې د دې عناصر او تیتات د دو دوی په اړخ کې کی لیکل کیږي یعنی د معادله په شکل د خاط زری په شکل ورته نه لی لیکل کیږي بلکې ورته اړخ کې کی لیکل کیږي چې همدغه څه به مونږ فرمول وایو از دا کون کو د دې ترڅنګ د فرمول په لیکلو کې یو قاعده چې مونږ په نظر کې ونیسو هغه دا ده, ده چې مونږ باید د فرمول په لیکلو کې د دې تړر په مخکړو چې لمړی باید فلیزو نا ذکر کو مثلا تاسو په هی کې چې هیدروجن د فلزونو له جملې څخه د لمړۍ مې د چا فلوري نه شې فلز ذکر کړه هیدروجن او ورسته له فلز څخه ز څه شي ذکر کوم غیر فلز چې نایټروجن او همدارنګه اکسیجن او کچې رشم دلته په نظر کېونی سم تاسو ګوره هیدروجن څه شې ده هیدروجن یو فلز ده چې لمړۍ مې دا ذکر کړه او ورسته له هغه اکسیجن چې یو غیر فلز ده هغه مې ذکر کړه یعنی مونږ اللهمړای مقام چاته ورکو فلېځونو ته ورکو همدا رنګز د اکاؤنٹ کو استاسو کتاب دوه سل وختمه پانه کې تاسو ته یو فعالیت در کړ شوې دغه فعالیت کې یو جدول در کړ شوې جدول خو په خپل کارول شولې تاسو به د هغې دوه نور پښتني ته ځواب وای ز د اکاؤنٹ کو دای ساسو کورانه ای بدن خصه د اکاؤنٹ کو منګ راغ لوخبل دنه نورزه په لواس کې په دې باندې مخابره وکړ چې کیمیایی فورمول څه شے ده او همدارنګه هغه مو تشریحړم او ویل چې د سمبولونو مجموعه او همدارنګه د دو دو دوی د اټمونو نسبتونو مجموعه ته موږ شوو فورمول وایم د دی دې ترڅنګ تاسو ته مثالونه هم کار کړ خسته کوونکو دا زمنګ دنه نورزه لواس ته ایستاسو کورنۍ د دادہ چې تاسو به په 200 جملو کې او یا هم ویل شم په نیمه ورقه کې تاسو به فورمول واځي کوی مقصد مې د دې کارخانه کې نه دا چې تاسو خپل دا لوست بیرته لسره نه تکرار کړئ او همدارنګه تاسو کولای شئ د نورو مخازنونو یا نورو کتابونو نه ګټه وخلی او سمره معلومات جمعول شئ جام کړئ او راشي په خپل کتابچو کې ولیکئ سمه د ځکونکو ډیرخه نو سمون د انورز د کیمیا لپاره سمدلته پات او رسید د تربیه د کیمیا نیولو لپاره ټول پلوې سختن تاسو پاره دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو